وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللو يدد دوكي سامان دي لك سات لبس مزيد أغسطيكي وبيقي سخط مش من تدير خو مثالون دي دنیا دي دوكو بزين كرازي خو بخبر دي روك ديش نو پا دنیا باندي با دوكا كي گنا دا وقتی طور وقتی طور مزيدي وقتی طور مزید نور اقوى سنشتی بره چه کل دا ملک الموت را اگه دا هر سب دا پاتی نو دا اگه خیرت دا پار تهره اوکی اگه همیشه جون چه دا اگه دا پار تهره اوکی لوی لوی بچایان پا قبرونو کی پراتری لوی لوی زورور خلق پا قبرونو کی پراتری پیغمبران پا قبرونو کی پراتری پیغمبران صحاب کرام علماء خیسته خیسته علماء پا قبرونو کی پراتری وی تو پاتیشست راشد دسی دسی مالداران مردی دا یو تصویر دا خلق نشر کئی چه دا کویت کی او مالدار سڑی دا دا کویت دا خلق دی مالداران نداغه دا کور دا کرسیم دا سرو زرو نجوری کلی دا ناست دسر با سمر مالی چه دا کور دا ناست کرسی دا سرو زرو او چه بس مرشه دا قصاده قبر که پروت تو خواکی غریبانان خیستی یا غریبانان دا قبر مز که فرق کن بکی فرق پا آگا سکی گی سچی دن نروان دی او غیت زمانگا سوچ نشتی دن نلوی فرق تی مقبری تا با تاسو تلی گمان خونکم چی تلی بای دا خیرت رای دور پا او پا دی با خبکی گی نا دا حقیقت گمان دا مای نکو ما چی تاسو با تلی او که باز تلی نسو چو که دی قبرون تو گرد پول یو شرف کاری پول یو شان پا دی پراتی او غیلی بلکو سریب داگه سیلی آواز پا گوز لگی دا خیرت دا بازار دیر ناشنا بازار چی ورشی کنه دا آگه خلق دی چی با دنیا کی دوم را چگه والی دی حالتا تو غیلی دی آوازیم نروزی بارت او دوی جگڑی با کم بازو کردی دی او بازو با کی کیسونم کردی دی او بازو با کی دزیم کردی دی او بازو با کی دا دنیا پا سر راگستی ہوئی کیم زیم اگر ملتا با قبر کے پروت ہے پول دیسی پراتری سو سکھے لے دا قبرونی چی باہر نسن خیست دی اخکولی پول یوشن جوڑ شیوی دی دن پول درشن دی نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی دیزی دا پارا تیارے ہوکی زکر چی دازی دا جہنم پا کندو کی او کند دا یا دا جنت مباگ چوکی او باگ چل تو شکل مقبری تا ورشو دا قبرونی بھی نہیں کنا نو یا دلتا باگ چی دی دا خیرت او یا دلتا کندی دا جہنم دی ولی یا دا متاسو سوچ کرده چی ستا قبر بسنگی دا غم ده چی کورت بیجلی را لی او دا پا پیسبوکو مورکی زمنگا جی لوڈ شیڈنگ دوم را شو او زمنگا جی بیجلی لالا او زمنگا جی بیجلی را لا او دا پلانی شکری ادا کو جی لیٹ را تاولا گو او دا پلانی شکری ادا کو ترانسفرمر را تاولا گو دا کسی پیسبوک تم خیجولی دوم را خوش آره صرف دیده چی کور کیو لیٹ لگه دل دا موبایل چارج کی تجھر دا سوچ کردے چی قبر کی وطا تا رنہ سی سسٹم ہی قبر کی دا رنہ سی سسٹم دے ما زا اللہ کٹ واغستو ما تلائی واغستو ما ایسی و لگو قبر کی دا تلائی سی سسٹم دے سا آمال دکڑی دی چاکی تا جی غرائی ناسی وطا سا تور دی والی دا دا اسلام دا پار دی کم لوئے کارنامہ کردے کم خزمت تا دا اسلام کردے چی بلکل آگا طرف تا دی سوچ نیسی نو دا خیرت تا احوال دا زن تر امخی تکی عام ورز نده گره یوم ایذن تعرضون لا تخفا منکم خافیا یو خبرم گره نپلتی گی پا ورز یو خبرم نپلتی گی یوم توبل السرائر دا هر سو پرید تا چی ظاہره کی سکڑی سینو کی جی دن نسری اللہ ادا بمراہ کارکو سینو کی جی دن نسیدی اللہ وی دابم راہ کارکو سیدی خیال لے چرا طول مخلوق ولیڑی او اللہ دی سے کاری کی چی دا پلانے دے او دا دیس دا کڑیو دا کڑیو دا کڑیو سیدی خیال دے رازی پا دی باندی چستا دے اعمال دا ریل اللہ دا قیمت پر طول ہو چلے طول پا ماف کی تب رازی سک برازی عجیب خبر خب خلوائی من برازی نیو نکو بسن کول سے گواری کول دا گواری
چې د دې حالاتو د راتلو نه مخکې مخکې د دې لپاره تیاری پکار دی. او دې لپاره تیاری اله کیږي چې زړه دې صحیح صحیح چې زړه دې نرم وي، د الله نه یریده، د قرآن تلاوت، د علم په مجالسو کې کېناسته، د آخرت لپاره به لوی حساب جمع کړي، لوی حساب به د آخرت لپاره جمع کړي. که چېرته د علم په مجالسو کې کېناستې او په دین دې ځان پوه کړو، دا د علم د مجالس ډېر ښایسته مجالس دي. دا ګوره سړی چارج کوي ورب الکعبه، د سړي ایمان ورسره دومره زیاتېږي چې تپوس یې مه کوه. موږ خپل ځان یې اورېدونکي خو پرېږده، کله داسې ظروف او عذرونه راشي چې راهي دلاسه درس ورځ یا دوه درې ونه شي، لکه څه چې رانه ورکي هغه شان جذبه، هغه شان هغه ایمان، هغه شان نه د ایمان کمیږي زیاتېږي. نو کله چې سړی دا نصیحتونه اوري، نو دې د آخرت لپاره کوشش کوي، محنت کوي. ته چې له دې ځنه اوس لاړ شي، ته چارج شوې، ایمان دې زیات شو. که چېرته زما دا خبرې دې په د زړه په غوږونه اورېدلې، او که چېرته داسې دې سنا شي زما دې مخ ته ګوري داسې دا بس دې له راغلي دي، نو دغه ته فایده وانهغست، هسې په دې مجلس کې ناست سي، د مجلس هغه برکت دی. او که زما دا خبرې دې د زړه په غوږونه اورېدلې، نو ایمان به دې ورسره ډېر شوی دی.